د هلمن تلویزیون ګران اوریدونکو او د رادیو ګران اوریدونکو سلامونه او نیک کلمه ومني. دغه ځانګړي خبرونه ته ښه راغلاست. په دې خبرونه کې د هلمند د پولیسو د روڼتیا او د ظرفیت په اړه خبرې کوو. کله چې په 2014 کال کې له افغانستان نه ناټو امریکایي ځواکونه وځي، د سویل لویدیز د اوسو اووم زون پولیس دا تابعیا را چمتوال لري چې د دغې ساحې امنیت په خپله غاړه باندې واخلي، سره له دې چې اوس هم د دغې سیمې امنیت د افغان ځواکونو په لاس کې دی. خو کله چې بهرني ځواکونه د دغې سیمې ته په ټولیزه توګه باندې وځي، دغه پولیس او نور امنیتي ځواکونه دا چمتووالی یا امادګي ودې ته لري چې دغه ټولې چارې په خپله غاړه باندې واخلي. خبرونه کې د پولیسو د اوس اووم لشکرګاه زون قمندان مل پاسوال عصمت الله دولت زی را سره دی، په دې اړه باندې به له ده سره خبرې ولرو. تاسې هم قمندان صاحب په خیر اسئ. سلامت ډېره مننه کومندان صاحب. په دې وروستیو کې ځینې رسنیو په هلمند کې دلته د پولیسو په اړه باندې ځینې راپورونه خپاره کړي. په راپورونو کې داسې راغلي وه چې په سنګین ولسوالۍ کې پولیس په ځینو جنسي افعالو باندې تورن بلل شوي دي، او همدا ډول د پولیسو په لیکو کې د نشیي په نشې د روږد کسانو برخه هم یو څه ډېره شوې ده، او یا په نشې روږدي کسان د پولیسو لیکو ته ورځي. په دې اړه باندې ستاسې سپیناوی څه دی؟ که زما خبره اوږدېږي هم تاسو نه معافي غواړم. زه غواړم چې یو لږ څه تفصیلي دغه ورغلم معلوماتونه تاسو ته به وړاندې کړم او ګرانو اورېدونکو اولیدونکو ته. بالکل، پولیس هم د بشري ټولنې یوه برخه ده، او د بشري ټولنه هیڅکله له خطا او له اشتباو نه فارغ نه ده. فلهذا پولیس هم اشتباهي کوي، هم خطاوي کوي، هم قانون ماتوي، هم کله کله جنایت او جرایم ترسره کوي. از موږ په پولیسو کې خامخا هغه سې تاسو ویلي یو څه ستونزه، یو څه ناخوالې شته. خو ښه خبره دا ده چې د کورنیو چارو محترم وزیر صاحب، د کورنیو چارو مشرتابه، د لشکرګاه وسبه اووم زون قمندانۍ او د هلمند د امنیې قمندان صاحب او د امنیې قمندانۍ مشرتابه په دغه اړه بې تفاوت پاتې نه ده. چیرې چې یو جرم واقع شوی ده، یو خطا او یو اشتباه رامنځته شوې ده، نو د افغانستان د ملي پولیس رهبري چې په هر سطح کې ده د هغه په مقابل درېدلې ده. هغه مجرمین، هغه خطاکاران چې یا په آګاهانه توګه یا غیر آګاهانه توګه دوی په داسې اعمالو لاس پورې کړی ده چې پولیس بدنام کړي او د خلکو او د پولیس ترمنځ واټن رامنځته کړي، دوی یې راټینګ کړی ده. لازم تحقیقات جنې شوې ده، اسناد شواهد پر بنا دوی عدلي او قضایي مراجعو ته سپارل شوې ده. همداسې تاسو ویلې سنګین ولسوالۍ کې په ځینو رسنیو کې داسې یو راپور خپاره شوی، دا راپور ما هم اورېدلی ده. څرنګه چې تاسو د میډیا له لارې واورېدئ، د کورنیو چارو وزارت محترم ویاند هم دغه خبره وکړله، او زه هم په خپل نوبت دا خبره کوم چې وزیر صاحب داخله په دغه مورد ډېر جدي هدایتونه کړې ده، او ډېر جدي اوامر سته دي چې د دغسې پیښو او دغسې ناخوالو په وړاندې د پولیس رهبري چې په هر سطح کې ده کوټلي ګامونه واخلي او جدي مبارزې وکړي. څه په دغه لړ کې د لشکرګاه د اوسم اووم زون قمندانۍ او د هلمند د امنیې قمندانۍ او محترم قمندان صاحب په دغه هکله لازم ګامونه اخیستی ده، او نتیجه یې وروسته بیا تاسو ته به اعلان شي. او بله مسله، قمندان صاحب، د پولیسو لیکو ته د په نشې روږدو کسانو د ورتګ خبره ده، دغې خبرې هم یو څه ټولنه اندېښمنه کړې ده. پولیس سره له دې چې د ټولنې د خدمتګار په نامه یادیږي او دغه وظایف او دندې هم دي، که په نشې باندې روږدي کسان د پولیسو په لیکو کې وي، فکر کوي چې ټولنه به د هغوی څخه د ښه امنیت راتلو او یا د دوی په ساحه کې د امنیت خوندیتوب هیله ولري؟ تاسو سوال بېخي پر ځای دی. خامخا زموږ په پولیسو په لیکو کې روغ اشخاص خامخا وي به. زه چې دا وایم بالکل د پولیسو په لیکو کې روغ د کسان نشته دي، دا د منلو وړ نه یو منطق هم نهدي، خامخا شته دي. او په دغه هکله بیا موږ ډېر جدي او ډېر جدي تصامیم لرو، او د ډېر پیچلي او مغلق تخنیکي میکانیزم څخه مسؤول کار اخلو. اوس موږ سیستم د بایومتریک لرو،
ارتو چې راځي او د پولیسو فوق ته چې نوې جذبېږي موږ دا سیستم د بایومټري کوو او ډرګ ټیسټ یې کوو چا چې په مواد مخدر سروب دي موږ یو ټیسټ یو دغه یو معاینات یعنې خو هغه معلومېږي ژر تر ژره موږ هغوی د دغه نه صرف نظر کوو د جذب نه صرف نظر کوو دوی دغه ته هغه د معتادینو مراکز چې په ولایت په مرکز کې د هغو ځایو ته معرفته وشي دوی دغه شي دوی ته راوسي او د روغ نه دوی خلاص شي بیا د پولیسو په لیکو کې هغه موجوده کسان سیسته دي دې له خاطر چې موږ دا معلوم چې څوک روغ ده او که څوک روغ ده نه ده دی موږ یو خاص میکانیزم او خاص پالیسي لرو چې د قمندانې عمومي جلب جذب د طریقه دا پالیسي ترتیب شوې ده وزیر داخله منظور کړې ده او هم چنان د لشکرګاه د اووه سوه اووم ځن قمندانې له طرفه هم داسې یو مشخص پالیسي طرح شوې منظور شوې ده او د تطبیق پر حالت کې دی دا میکانیزم دا دی چې موږ ټول سربازان او منصوبین چې لرو که افسر دی که ساتنمن دی که سرباز دی د ټولو نه موږ لسر بیا بایومتریک خو دغه ضمانت او نور اسنادونه چې لازم دي هغه موږ لسر نوی کوو او کتنه ورباندې کوو او د دوی ډرګ ټیسټ یعنې د احتیاط ټیسټ یا معاینات موږ مجبن بیا ترسره کوو که چا معتاد وخود او د معاینات په نتیجه معلوم شي چې دی روغ ده بیا موږ فی الحال دوی د پولیسو له صفوفه سره باسو او هغه مراجعو ته معرفه کوو چې دوی مسؤلیت د تداوی د معتادینو لرو مراکز تداوی معتادینو ته تداوی دپاره موږ معرفه کوو بالکل روغ د انسان یو اجتماعي ناروغه ده او قابل تراهم ده هغوی سره باید ښه سلوک او ښه چلند وسي تر څو چې دوی بیرته خپل صحت ترلاسه کړي روغ نه خلاص شي او جامعې ته د سالم انسان په توګه وړاندې شي او که څوک روغ دی وي هغه په پولیسو کې وي هغه د دغه ولتیا نه ده چې امنیت تامین کړي او د خلکو اعتماد او اطمینان حاصل کړي په لحاظه په دغه کې د کورنۍ چارو وزارت مشرتابه د لشکرګاه اووه سوه اووم ځن قمانداني او د هلمند د امنیې قمانداني ډېر ښه میکانیزم لري او ډېر ښه پروګرامونه پرمخ بیایي فکر داسې کوو چې مثلا که د پولیسو په لیکو کې په نشه د روږدو کسانو یو هدم وو یا ځینې ظرفیتونه پکښې و تاسې دغه اسانتیاوې لرئ دوی ته چې خپله د پولیسو په لیکو کې دغه شامل کسان درملنه وکړي مثلا هغوی چې په نشه باندې روږدي لکه نورې ازادې ټولنې چې مثلا په ښارونو کې فعالیت کوي په نشه د روږدو کسانو درملنې لپاره تاسې د پولیسو په لیکو کې دغسې یو اسانتیا لرئ بالکل موږ په کابل کې یو ډېر اساسي شفاخانه لرو او ډېر متخصصین لرو چې دغه شفاخانه په دیارلس سوه نهه اتیا اووم کال کابل کې دا شفاخانه جوړ شو او چیرې که د پولیس په لیکو کې روږدو کسان تشخیص شي موږ فی الحال هغوی کابل و مرکز ته انتقالوو هلته تر درملنې لاندې نیسو کله چې دوی بیرته صحتیاب شول او روغ یې پرېښوله بیرته راځي موږ ته پولیسان کېږي او بل قومندان صاحب په سره له دې چې اوس د هلمند د پولیسو ظرفیت او د روڼتیا برخه سپینه شوې ده او خلکو باور هم تر ډېره پر کړی دي بیا هم سره له دې ځینې کسان دغه اندېښنې لري چې د پولیسو لیکو ته بې له روزنې او بې له تعلیم او زده کړې ځینې کسان ورځي جذبېږي یا مثلا د شناخت پر روابط باندې یا د ځینې نورو سلسله مراتبو په دغه باندې چې دوی د پولیسو ولیکو ته ورځي یا مثلا په یوه حوزه کې یا په د حوزې په یوه بله برخه کې په ځینو ځایونو کې دوی مقرریږي یوازې یونیفورم پر اغوستل کېږي خو دوی په دې نه پوهېږي چې پولیس یعنې څه د پولیس وظایف څه دي پولیس به د خلکو سره څنګه رویه کوي او د پولیسو دندې څه دي دغه خبره سمه ده که څوک دا کار وکړي که هر منصب د پولیس وي دا جرم ده پیش دې چې سره تعلیمات ولینی او د پولیسو په مسلک پوه شي هغوی یو قطعو جزوتانو ته توظیف شي دا عمل جرم ده جلب جذب سوق یو مرحله ده وظیفې اخیستل بعد د تعلیمات بله موضوع ده تاسو ویلي تاسو به تعلیم خلق جذبوئ بالکل موږ د کلو هدف داسې دی چې د تعلیم دپاره نه جذبېږي عرض مې دا دی موږ دوی جذبوو بعد د دې چې طی مراحل د جذب او د جلب تمامېږي مطمئن ضمانت ځینې اخیستل کېږي
معاینات تر سره کېږي چې روغ ته نه وي او نور دغه ناروغتیا ونه لري بایومیټریک دا سیستم تر سره کېږي وروسته موږ یو مرکز لرو چې هغه محل تجمع په نامه یادیږي دا ټول کسان چې جذب شوی ده په هغه محل موږ تر ابتدایي تعلیمات لاندې نیسو تر څو چې زموږ تعلیمي مرکز یعنی د رشکرګاه مرکز تعلیمي مطابق د پلان کله چې د دوی نوبت راورسېدی دوی تېښ دی چې موږ قطعیت یا وظیفې ته ورواسو مرکز تعلیمي ته مریم کوو مرکز تعلیمي کې هلته د څلور هفتو دپاره د اتو هفتو دپاره مختلف پروګرامونه دي دوی تعلیمات لاندې نیول کېږي بعد له دې چې دوی موافقانه خپل تعلیمات ترسره کړل موږ دوی ته سرټیفیکټ یا تصدیقنامې ورکوو بعد د فراغت او تصدیقنامې اخیستل موږ به د پولیسو قطعاتو ته معرفي کوو او دوی ته یونیفورم دوی ته وسلې او دوی ته د پولیس قانونی تجهیزات ورکوو او له دوی نه موږ قانوني وظیفه ترسره کوو دا چې په پولیسو کې ځینې کمزورتیا ولیدل کېږي په مسلکیتوب یې په بازجانجام د وظایف کې دا بالکل زه درسره منم افغانستان هغه هېواد دی چې څلوېښت کاله کېږي په بحران په جنګ کې ده یو جنګ ځپل هېواد چې اوس هم فیلحال جنګ پکې روان وي فقر و غربت و بیکاري و د سواد کچه چې په کومه حده ده هغه ټولو ته معلومه ده د هغو په پرتله موږ فیلحال ډېر ښه پولیس لرو یعنې تر تصور نه بالا پولیس لرو موږ واقعاً ډېر ښه پولیس لرو زموږ پولیس د هر نه وظایف والتیاوې لري اما مشکل هم لرو کمبود هم لرو خو په دا حدڅه کې چې دا مشکل او دا کمبود په تدریج په مرور زما له منځه یوسو داسې یو پولیس وروزو او داسې یو پولیس خلکو ته به وړاندې کړو چې هغسې زموږ د ولسونو غوښتنه څو ورځې مخکې د افغانستان ولسمشر حامد کرزي د دفاع له وزارت د ځینو فارغینو مراسمو ته په خپله وینا کې وویل کله چې تاسې په جګړه کې له مخالفینو سره یاست د مرستې لپاره بهرني ځواکونه یا بهرنی هوایي ځواک مه درغواړئ یعنی دا خوشبینتیا موجوده ده چې خپله د افغانستان ملي پولیس او یا ملي اردو دا توانایی لري چې د بیل د بهرنیو د هوایی ځواک مرستې هم دوی خپل عملیات مخته بوځي او یا په خپل سر باندې مثلا په ځینو مواردو کې دوی خپل عملیات سرته ورسېدی یوه پوښتنه او بل تاسې په هلمند کې د خپلو عملیاتو تاسې عملیات چې ګواکې ستاسې سره مثلا بهرني ځواکونه نه وي در سره عملیات مو خپلواک وي څه پایله مو ځینې درلودلې دي د افغانستان منتخب جمهور رئیس او د افغانستان د مسلح قواو اعلی سر قمندان او فرمان چې صادر کړی ده چې د افغانستان د دفاع او محترم وزارت یعنی ټول امنیتي ارګانونه په عملیاتو کې د ایساف د قواو نه د چورلکې غوښتنه نسي کولی او د هغوی د چورلکې نه باید استفاده ونه سي تر څو ملکي مرګ ژوبل وانهوي دا د رئیس جمهور یو تحلیلي وینا یو تحلیلي امر و فرمان ده رئیس بی جمهور و دیده متقاید سویده و پدی بنده داده ده سه افغانستان امنیتی زواکونه دغه والتیاوی پیدا کرده سه بیله دی چه خارجان ورسره وی ایساف ورسره وی او دی ایساف چورله که دوی پا حمایه که وو سی دوی کوای سی سی دشپی او دو برز دی سه پا هر زای پا هر شرایط پا هر اقلیم و آب و هوا که عملیاتونه ترسره که او د افغاني قواو د عملیات په نتیجه کې مرګ ژوبله نه رامنځته کېږي او خامخا کې چېرې کوم مرګ ژوبله همدغه شي هغه به ډېر ناچیزه وي او قابل د اندېښه او تشویش وي رئیس جمهور ډېر مطمئنا پتیالی ده او د خپل تحلیل پر بنا دغه فرمان صادر کړی ده چې موږ دا فرمان نه یوازې چې دا فرمان موږ اطاعت یې کوو دا زموږ د مورال دپاره زموږ د معنویت د لوړوالي دپاره ډېر یو ښه اقدام دی یو ښه ملاتړی دی زه شخصا د جواد ماب جمهور رئیس او د افغانستان د مسلح قواو د اعلی سر قمندان له دغه حمایت نه ډېر منندویم ډېر منندویم چې موږ ودې ته هڅوي چې موږ مستقلانه توګه د خپل وظایف ترسره کړو او دغه وړتیا پیدا کړو چې په خپل پښو به ودرېږو او مستقلانه توګه افغانستان مظلوم ولس ته امنیتي خدمتونه وړاندې زما دویمه پوښتنه په دې ډول چې په هلمند کې کله تاسې د حکومت له مخالفینو سره په جګړیزو عملیاتو بوخت یاست
داسې عملیات چې تاسو په څنګ کې بهرني ځواکونه نه وي درسره او یا د هغوی د هوایي ځواک مرسته نه وي درسره، څومره ښې پایلې مو درلودلې دي؟ په هلمند ولایت کې هم درې مرحله د انتقال د مسؤلیت امنیتي ترسره شوه. نیمروز مکملا په دومه مرحله کې امنیتي مسؤلیت افغان امنیتي ځواکو ته انتقال شو. نه یوازې څه کومه ستونزه پېښه نه شوه، امنیت ورځ تر بلې پراختیا موندلی ده، امنیت کلو بانډو ته او لرې ځایو ته غځېدلی ده. تاسو ته ښه معلومه ده چې په هغه ولسوالۍ په هغو سیمو کې چې د امنیت مسؤلیت افغان ملي ځواکونو ته راانتقال شوی ده، خلک هم ډېر خوشحاله ده او ملي امنیتي ځواکونه مخپل وظایف په ښه توګه ترسره کوي. د عملیاتو په برابر څو شپېته مخپه دا تاریخ نه اورکي چې دا عملیات وسو، تاسو د تلویزیون داسې په ژوندۍ بڼه لایف نشر کېدله. ایساف او خارجي قوتونه خو د افغان امنیتي ځواکو سره یو ځای نه وو، مستقلانه عملیاتونه ترسره شوه او ډېر مؤثر او ډېر موفق عملیات وو. مخالفین وځپل شو، وسلې، مهمات، هر څه امکانات او منابع چې دوی درلوده د ملي اردو او ملي پولیس لاسته ورغی. او همچنان په شمالي هلمند کې دا د ناره سراج په پرزو شاخ خلکو زور شاخ تایدرآباد مرمنداو زمبلي په دغه ساعاتو سي په دغه نږدې شپو چې عملیاتونه ترسره شول، دا مستقلانه عملیاتونه وو چې یوازې ملي پولیس او ملي اردو دا عملیاتونه ترسره کړل. نه د ایساف ځمکنۍ قوا د دوو خپاو ملاتړ یې کوه او نه د دوی چورلکي او تیارې وي. یعنې د هلمند ولایت امنیتي ځواکونه و دې ته بالکل جوګه ده چې د ټول هلمند د ټول سویل ویدیس زون جغرافیه و محیط امنیت به امنیت مسئولیت مستقلانه تو به خپل غاړه واخلي او هیڅ ګونه تش هم نه رامنځته کیږي او کوم مشکل هم نشته. د ناری سراج د ولسوالۍ پورې زه په ناری سراج کې د هغو پاڅونوالو بېلګه وایم چې د حکومت د مخالفینو په ضد یې کړی و. هغوی د خپلو مجبورتیاو له کبله چې ځینې ځورونې وي د طالبانو لخوا دوی ته متوجه وي، د هغوی له کبله سه دوی پاڅون وکړ د طالبانو په ضد باندې. اول ځل د دغو کسانو شمېر څلوېښتو ته رسېده، ورپسې له یو نیم سلو نیولو تر درېو سوو ورسېده. له هغه څخه وروسته په سیمه کې د پولیسو ځایي مشر وویل چې تقریبا 1500 کورنۍ دي چمتو دي چې حکومت دوی ته پر کور باندې یوه سلا ورکړي او یا دوی له خپل یوې کورنۍ یو نفر د سیمه ییزو پولیسو لیکو ته ور واچوي چې په خپله سیمه کې د امنیت ساتنه په خپله غاړه واخلي. د دغو کسانو سره یوازې د هلمند امنیت قوماندانۍ او یا تاسې د 15 کسانو مجهز شول په وسله باندې او هغه نور پاتې شول، دغه مسله فکر نه کوي چې مهمه ده؟ ځکه کلیوالو د خپل ډېر شمېر کسانو د جذبېدو غوښتنه کړې وه د سیمه ییزو پولیسو په لیکو کې. تاسو ډېر ښه موضوع ته یادونه وکړله. دا ډېر یو قوي بېلګه ده د پولیسو او د خلکو ترمنځ نږدېوالی او همغږي یو ښه دلیل او ښه بېلګه کېدای شي. بلکل همدغسې وه، له 15 نفرو نه شروع شوه، بالاخره سلهاو نفرو ته ورسېده دغو کسانو چې پولیسو ته راغی چې موږ تاسو سره همکاره یاست او موږ تجهیز کوي. دا مسله کول یا تجهیزول په یو پلا ناشونی ده او په یو پلا داسې خوندور هم نه راځي. دا په تدریجي توګه د هر څونه خلک چې پولیس ته مراجعه کوي موږ دوی ته لبیک وایو، موږ د دوی په خدمت کې یو. اصلا امنیت هغه وخت تامینېدی سي چې د خلکو مرست او د خلکو کومک د پولیسو سره وي. تر څو چې د خلکو کومک او مرست د پولیسو سره نه وي، پولیس په یوازې سره هېڅ هم نشي کولی. اوس هم په دا ناری سراج کې چې د خلکو پولیس ته مراجعه کړې ده، موږ تر هغه حده پورې چې لازمه وه او قانون موږ ته اجازه راکوله هغو سره مو هر څه کړي، دغوی د تجهیز د تصلیح په برابر کې او د نورو په برابر کې کورنۍ چارو وزارت سره موږ په تماس کې وو. د کورنۍ چارو وزارت او د محترم وزیر صاحب د کورنۍ چارو د محترم وزیر صاحب د هدایت سره سم موږ هغوی په خپل غېږ نیسو. دوی چې هر څه ضرورتونه لري د قانون په برابر موږ هغه اقدامات ترسره کوو.
او بل د کورنیو چار وزارت څه موده مخکې داسې ویلي وه چې د سیمه ییزو پولیسو لیکې به په کلیوالو پولیسو باندې اوړي، د دې هدف څه دی او د کلیوال پولیس او سیمه ییز پولیس تر مابینځ توپیر څه دی او دغه مسله څنګه سو بالاخره هغه اقدام به کله پیل کیږي؟ دا اقدام یو اوږدمهاله اقدام دی، اوږدمهاله پروګرام دی. یو خو پولیس د افغانستان ملي پولیس چې په قانون تعریف شوې ده، وظیفه یې تنفیذ د قانون ده، تامین نظم عام ده. پولیس د جنګي حالاتونه ورو ورو وځي او تنفیذ قانون وظیفې ته دغه کېږي ننوځي. دا محلي پولیس کلیوالي پولیس دی چې دغه کېږي. دوی اوس هم دغه وظیفه لري چې دوی وظیفه د هغوی د کلیو د بانډو او د هغوی د کلي د مکتب او د کلینیکو د سړکو د کروندو د هغو ځای امنیت تامینول دي. دوی د قانون په تنفیذ کې نقش یا رول نه لري، یعنې دغه صلاحیت نه لري چې د قانون په تنفیذ کې دوی مداخله وکړي. د قانون د تنفیذ یوازې د ملي پولیسو قانوني صلاحیت او دنده ده. دا کلیوالي پولیس بیا هم هماغه ملي پولیس ته په ځینې په ډېر لږو بدلون سره اما اساسي خبره دغه ده چې افغانستان ملي پولیس د جنګي حالت د جنګي وظایفونه ورو ورو وځي او د قانون تنفیذ وظایف ته دغه کېږي آماده کېږي. تاسو وایئ چې دلته ستاسو خپل ځواک د دې توانایی یا لري یا د حجم په کښې دی چې هغه د بهرنیو ځواکونو بېله مرستې یا د هغوی بېله کومکه خپل عملیات کې جګړیز عملیات وکړي او که نور مخ ته بوځي، دلته اساسا اړتیا څه شي ده؟ مثلا سیمه ییز پولیس، ملي اردو او یا نور امنیتي ځواکونه څه ډول چې لا مجهز شي چې دوی د بهرنیانو له مرستې په مطلقه توګه خلاص شي؟ اړتیا څه ده؟ په هره دنیا کې په هره نظام کې دوه اړتیاوې ډېرې اساسي اړتیاوې دي. اول همغږي، ټول قواوې چې په یو محیط یا په یو ساحه کې امنیتي وظایف ترسره کړي د دوی ترمنځ ښه همغږي باید موجود وي. چې الحمدلله د سلودیز زون د امنیتي قواوو ترمنځ او خاصتا د هلمند په ولایت کې د امنیتي ځواکونو که ملي اردو ده که ملي پولیس دی که ملي امنیت دی د هغو ترمنځ ډېر ښه همغږي موجود دی. او دغه بریاوې چې موږ ترلاسه کړې ده چې امنیت ورځ په ورځ مخ په ښه کېدو ده او مخ په زغېدو د نورو لرې پراتو سیمو ته، دا د ښه همغږۍ نتیجه دی. او دوم اړتیا هغه د مادي اړتیا ده چې د وسلو او د تجهیزاتو او وسایل معاونه د وظایفو ده چې ملي امنیتي ځواکونه خاصتا پولیس ضرورت ورته لري. موږ تر یو حده پورې تسلیح یو، تر یو حده پورې مجهز یو، اما د دغه تسلیحاتو تجهیزاتو په برابر کې موږ یو څه نواقص کمبوتیا او ضرورتونه هم لرو چې خپل کمبوتیا او خپل ضرورتونه کورنیو چارو محترم وزارت اړوند اداراتو سره مشارکه کړې ده، خپل وړاندیزونه مو دوی ته وړاندې کړې ده او هیله مند یم چې په تدریجي توګه د وطن د ظرفیت په تناسب سره هغه په مروري زمان ترلاسه کړو چې نور هم پیاوړی سو، نور هم مسلح سو، نور هم مجهز سو او د هر نوع وظایف په برابر کې آمادگی پیدا. تاسو که داسې چې په مهمو ټکو کې مثلا ووایاست چې د افغانستان دفاعي ځواک یا د کورنیو چارو وزارت هغه مهمې اړتیاوې څه دي؟ د کورنیو چارو وزارت اساسي او مهم اړتیاوې ښوونه او روزنه ده. د کورنیو چارو وزارت او د ملي پولیس اصلي وظایفو ته استنېدل دي چې د پولیس اصلي وظایف تنفیذ د قانون ټولنه کې د عامه او نظم پلي کول، د جرم او جنایت په وړاندې مبارزې مجرمین، د جرم و جنایت کشفول او عادي قضایي مراجع ته سپارل، دا د ملي پولیس قانوني او اساسي او حقوقي دنده او وظیفه ده. زه هیله مند یم چې داسې وخت به راسي، داسې فرصتونه میسر سي چې پولیس د جنګي حالاتو د جنګي وظایفو نه ووځي او دغه خپل قانوني او اساسي وظایفو ته ور ودانګي. قومندان صاحب، له تاسې ډېره مننه. د خپرونې وخت مو پای ته ورسېد. که چیرې د یوه لنډ پیغام په توګه د زموږ لیدونکو او اورېدونکو ته یوه لنډه وینا لرئ؟ زه ټول
شاغلو او اغلو لیدونکو او اوریدونکو ته دا پیغام وړاندې کوم چې پولیس تاسو بچان دی، تاسو ورونه دی، تاسو د کلي د کور خلک دی، تاسو په خدمت کې دی، دوی نه شپه پیژني نه ورځ پیژني، تاسو خدمت ته دانګي. خو یو خواهش د ټولو ولسو څخه لرم چې دوی د خپل بچانو د خپل ورونو او د خپل پولیسو سره همکاره واوسي، او هر چیرې چې امنیتي ستونزې ویني ژر تر ژره پولیس په جریان کې واچي، چې پولیس دوی ته په وخت او زمان لازم او ښه امنیتي خدمتونه وړاندې کړي. ډېره مننه. شکر. ګران لیدونکو، په دې ځانګړې خپرونه کې مو د هلمند پولیسو پر اړتیاو او پر وړتیاو خبرې وکړې، چې له 2014 وروسته به دوی د افغانستان او د سویل لویدیځ امنیتي چارې به د دوی په غاړه وي. خپرونه پای ته رسیږي. تر بلې د خدای په امان.